الحمدلله اوسه پورې ما چېرته د پیسو ډیمانډ نه دی کړی او چې نصیب یې شو ناستې دا ستا په خوا کې لکه زید غوندې بیا تیر د پلار او مور دی امتحان د مینې دومره اسان نه دی دا پرچې سر کې د دار منځ کې د اور دی دا فتوه د کفر واخله کافر نه ما ملا ستا خیالونه نور او زما نور دی الحمدلله په پوره پاکستان کې دا اعزاز الله پاک ما ته راکړی دی چې د پښتو سره سره د خپلې کم مورنۍ ژبه چې د ما ده نو هغې سره سره چې دی زه په اردو کې هم نعتخواني کوم نو په هغې په وجه چې دی زه پنجاب ته هم ځم داسې ټول علاقو ته الحمدلله خلک ما غواړي نعتخوانۍ دپاره سپوږمۍ چې روخېجې حالونه د دلبر روړې کلا کلا د مدینې د یار خبر روړې کلا کلا د مدینې د یار خبر روړې زیات مینه کوي او ډېر زیات زمانه خوشحالي چیرې یو ته واحد داسې چې د پیسو ډیمانډ موږ نه کوي شروع په نامه د رب ذوالجلال چې ډېر زیات بخونکي او مهربانه قدرمنو تاسو ګورئ ولسي عدالت او زه محمد کاشف څنګه چې تاسو زموږ پروګرامونه ګورئ د خپلې معاشرې چې کوم داسې فیمس کسان دي هغوی سره انټرویوانې کوو یا مفتیان صاحبان دي نو په دغه سلسله کې راسره نن نعتخوان محمد نایب ولاړ دی چې هغوی تاسو سوشل میډیا د طرفه ګورئ هغوی چې کومه دی نعتخواني کوي د قاسم صاحب سره ډېر نږدې تعلق دی د هغوی د ریسنټلی د تیر اج کې هغوی سره چې کومه دی دوی تلي وو اجله نو د هغوی نه به خبرې کوو د معاشرې چې کوم سوالات دي یا د کومو عوامو سوالات دي هغه به په دوی باندې کوو خلک وایي چې په دوی باندې چې کومه دی لکه مطلب څوک ورپسې کال وکړي یا د دوی کوم واټساپ نمبر یې په هغې کې سړی کال وکړي او ورته ووایي چې موږ له دغه شانتې نعتخوانۍ له راشه زموږ څه پروګرام دی نو په هغې کې چې کومه دی دوی ډېرې زیاتې پیسې اخلي هغه تپوسونه ټول هر څه به دې کوو زموږ سره اوسئ قاري محمد نایب صاحب تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وی جزاک الله خیر اول خو تاسو ډېر زیات منندوی یو چې تاسو موږ له مقرره کړله او بالکل انشاءالله تاسو سوال وي موږ به جواب درکوو قاري صاحب دا راته ووایئ تاسو نعتخواني د کوم وخت نه کوئ زما والده په 2014 کې وفات شوه او د هغې نه بعد بیا زه مدرسه کې وم تقریبا څه 2016 نه چې دی زما د نعتخوانۍ آغاز شوی دی دا راته ووایئ چې کوم ځای ته پروګرامونه له ځئ الحمدلله په پوره پاکستان کې دا اعزاز الله پاک ما ته راکړی دی چې د پښتو سره سره د خپلې کم مورنۍ ژبه چې د ما ده نو هغې سره سره چې دی زه په اردو کې هم نعتخواني کوم نو په هغې په وجه چې دی زه پنجاب ته هم ځم داسې ټول علاقو ته الحمدلله خلک ما غواړي نعتخوانۍ دپاره قاري صاحب دا راته ووایئ چې تاسو نعتخواني کوئ د عوامو وینا دا چې دوی ډېرې زیاتې پیسې اخلي لکه لږې نه اول خو دوی سره رابطه ګرانې چې سړی ورسره رابطه کوي نو ډېر په ګرانه او ډېر په مشکله باندې کېږي خو د هغې نه پس چې کله بیا موږ دوی ته کال وکړو فون ورته وکړو نو د هغې نه پس دوی موږ ته بیا دونه پیسې یادې کړي چې هغه زموږ د وسه نه نو څه به وایي دا رښتیا دي الحمدلله داسې هېڅ کله هم نه دي شوي الحمدلله زموږ په پښتنو نعتخوانانو کې خصوصا داسې یو کار دی چې زه خو خپله لکه مطلب که داسې ما ته څوک د پروګرام دپاره رنګ وکړي که نه نو هغې زه ښه په ښکلي طریقه باندې مینج کړم هغې سره په ښکلي طریقه باندې خبرې وکړم خو الحمدلله اوسه پورې ما چېرته د پیسو ډیمانډ نه دی کړی چې ماله به تاسو دومره روپۍ راکوئ بلکې زه پروګرام ته لاړ شم کله کله پکې داسې وشي چې موږ پکې د خپل جیبه چې دی ګاډي ته چې دی سینجي او هغه دغه واچو خو چاته هم داسې نه دی ویلي چې لکه مطلب تا موږ له دومره پیسې راکړي یا دا کمې دي او یا موږ له زیاتې پیسې راکړه په دې وجه باندې الحمدلله چې زه پنجاب ته کله هم لاړ شم نو هغوی ما سره ډېر زیات مینه کوي او ډېر زیات زمانه خوشحالي چیرې یو ته واحد داسې چې د پیسو ډیمانډ موږ نه کوي نو شته نور خلک هم شته نور نعتخوانان هم شته دی خو الحمدلله بس په دې باندې شکر وباسم چې حضور صلی الله علیه وسلم دا نعتخواني الله پاک موږ ته چې دی راکړی ده بس په دې باندې خبرې ډېرې زیاتې دي خو کتونکو دپاره نظم یا نعت وي ډېر ښه دی ښه جزاک الله انشاءالله آغاز کوم د یو ربعۍ نه دو د سر او دو د زړه سترګې څلور دي څوک چې تا پرې باندې نه وینشم کور دي
ستا د حسن عاشقان پشان دستورو نشتا باک لک بلال درنگ تور دی او چې نصیب یې شو ناسته داستا پخوا کې لکه زید غوندې بیا تیر د پلار او مور دی امتحان د مینې دومره آسان نه دی دا پرچې سر کې د دار مینس کې د اور دی دا فتوه د کفر واخله کافر نه ما ملا ستا خیالونه نور او زما نور دی د یار لنډه لاره ښایه چې ورځما ستا وازونو ته چې ناستې هغه نور دی او د عمل سترګې ړندې وي د اکثرو واعظان کلي په کلي کور په کور دی د یار په تمه ناست محمد زمان یما دواړه سترګې مې کږې دا ستا په لور دی سپوږمۍ چې روخیږي حالونه د دلبر روړې کلا کلا د مدینې د یار خبر روړې کلا کلا د مدینې د یار خبر روړې کوم سپوږمۍ سره خبرې لاړ شم خیالونو کې ډېرې لارې کوم سپوږمۍ سره خبرې لاړ شم خیالونو کې ډېرې لارې یادونه مالا د صدیقو د عمر روړې کلا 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 د مدینې د یار خبر روړې کلا کلا د مدینې د یار خبر روړې په خیال کې تلم اے په خیال کې تلې مدینې تا عمر حیات ښکلې روضې تا په خیال کې تلې مدینې تا عمر حیات ښکلې روضې تا داسې به څوک وي چې دا زیری د اختر روړي کلا کلا د مدینې د یار خبر روړي کلا کلا د مدینې د یار خبر روړې سپوږمۍ چې روخیږي حالونه د دلبر روړې کلا کلا د مدینې د یار خبر روړې ماشاءالله جی سبحان الله خوشاله اوسئ قاري صاحب نه تاسو دغه نعت شریف واورېدو ټایم ډېر زیات کم دی د دوی ټایم هم ډېر زیات مصروف وخت خو دغه انټرویو چې تاسو ته مخې ته کېښوده کتونکو چېرته چې مو د ځان ډېر خیال ساتئ د بل پروګرام پورې خپل ورور کاشف له ورکړي اجازت د لوی الله په امان